هر څونو کړ و غره غټه په سره لار ده کو سره ډیر چاله تړي ده مخه مخه پیره ګیریږي بازار صدر کم تنظیم چې اره ورڅې دو مینو ته هغه ورڅې دو بل یو کوز مخ مینو ته دا د هغه په تاون سره مونږ ګرفتار کړی دی خو په دې نه راغلی چې ما ټارګټ هدف وکړم دی چې زما لا دوه موقع را تاسو په خپل وخت تاسو کوي زما لا دوه موقع مې ما باندې قرضه ده زه قرضه راشم په دې نه زه راغلم ما باندې پیسې به زه وو دې په قرضه لوټم رحمان الرحیم بیره مننه او شکریا دا خو داسې وو خو ورته بهتر ته مخکې هم داسې وو په دې بابا پس راغله او مخکې هم دې گزار کړو تر دې دا هغه د خپل خبر زما نه نیم لاکھ روپۍ وړي او ته اصلي وړي ورکړې دې مونږ نه دې خو چې ما شپېته تر کوم ورځې روپۍ هغه څه دوه ډېر وړي وړي او دا هغه د خپل دا او د وسته کو په هغه په وخت بیا تاسو پته زه خو وته راغله ما په هغه کې د مونږ په داخله پولیسو خو قابل دې جهاد کړې په دې علاقې کې کوم خلک وره وسه ټارګټ نه کړو خپل وسه کړو پالم لا کامیاب شو پکې نو نو دې په هغه نه باندې بیا راغی چې راځه په تیر کې مو خو وکړه او پای دې خو زه کامیاب شوم او پیسې مې وړ او پولیس سوال کړو نو په علاقې کې دا یو پرشر یو دا ورځ کې یو وهم پرې وته چې اټوړا دغه وته چې نه قابل چولې په دې سره کې گزار وکړه پیسې چې سره ته والیو په مخه تلې نو دا موږ پولیس نه ناکام نه کړل بل د موږ کم تاسو په دې موږ دی پوسه وو دې دې سره وو او په سوات دې سره دې سپیشل خاص کړو په دې باندې سفر کړی چې په علاقې د دسي او نه هډوار او خورو نه ماشي چې په هغه په علاقې کې پرشر ور دي واړه خلک یې دیګه دباو کې راځي دا موږ ته نه وو وکړه نو دا بالکل نه برداشت کړ او چې کوم علاقې شو ان تاسو په دې باندې په وخت ځاګانې ملو شي دي نو نن چې دې علاقه په دغه بابا ورته وي په نومر سره ده ما سپتال کولې دو دز مې په دغه په دې سره ټکو دا که ټکو په تصویر تاسو واسو نو تصویر نه واسو نو هغه په درسره وزال دې کوم نه په دغه شو سره به جوړ کړم شو سره به جوړ کړم نه ته نو خلکو ته مر اوس دې په بازار کې دکان ده نو دې بار وخت باندې زمونږ شو سره باندې شو سره شجاع خان مو په ګټ باندې موجود په بازار کې دا هغه دا هغه دا څنګه سم دې زام ورسو چې ورسو دې د هغه رنگ وه دلته تاسو د نه بابا او سټاکرو هرته او بابا باندې برامت کړو.